پیزوانه زیره می در باندې، ای پیزوانه زیره می در باندې، سبا اختر دې پسرو شوندو و دی وړما. تا چې دا سور کمی ساغوسته، ای تا چې دا سور کمی ساغوسته، دا سخکاریږي چې اختر کوي مینا. د ژوندون تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه مو منئ، خدای دې وکړي چې ټول برو جوړ وسی. ترنو کتونکو خدای دې وکړي چې د اختر شپې ورځې مو په خیر سره تیرې کړي وسی. خوشحاله یم چې یو ځل بیا هم اختر د مېرمنو سره خپرونه ده، او زه په دغه خپرونه کې بیا هم ستاسو سره یم. قدرمنو لیدونکو، د ژوندون مینهوال په ژوندون کې بیا اختر د مېرمنو سره د خپرونې مینهوالو اختر د مېرمنو سره خپرونه ده. په دغه خپرونه کې زه تاسو ته د هېواد فعال او تکړه مېرمنې د پیژندلو تر څنګ د هغې سره یو اختریز بانډار او د اختر په اړه خبرې اترې دغه خپرونه مې ځانګړې کړې ده. قدرمنو لیدونکو، تاسو هم راسره د خپرونې تر پایه پاتې شئ، خدای دې وکړي چې خپرونه هم ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمن لیدونکو، نن بیا هم په خپرونه کې د ځان سره یوه بله مشهوره څېره لرم، غواړم چې تاسو ته معرفي کړم. نن راسره په خپرونه کې په هېواد مینه سیاسي شخصیت او خبریاله او تر څنګ یې ملي سوداګره. بلې دوستانو، تاسو هم وپوهېدئ چې زه د چا په اړه باندې خبرې کوم. قدرمن دوستانو، په خپرونه کې راسره نن ډیوه پتنګ راسره ده. ډیوه پتنګ ته ښه راغلاست وایم، او د هر څه نه مخکې ورته د اختر مبارکي هم وایم. ډیوه پتنګ، ستړی مه شئ، خپرونې ته په خیر رالی، او لوی اختر مو هم مبارک شه. ورسیږي، ډیره ډیره زیاته مننه چې ما ته بلنه راکړې ده. اختر دې ټولو ته مبارک وي. دیو پتنګ، تاسو راته دا وایي چې دا چې اختر هم دی، او د اختر په شپو ورځو کې په کومو کارونو باندې بوخت یستئ، چیرته ځئ، څه کوئ، په کومو کارونو باندې بوخت یستئ، چا کره تللی استئ، څوک درکه راغلي دي؟ هیله جانې، نورماله خو د اختر په ورځ باندې موږ کورنۍ هغه محفل لرو، یا زموږ ټولې کورنۍ فامیل نه چې دلته په اروپا کې دي ټول راځي، اکثره وخت زما کور ته راځي بیا، نو دلته راسره ټولېږو، ماشومان وي، بس اختر یې بته مبارکه وو، او ښه ډوډۍ پخوو، سره کینو، جمع راسره کوو، او که چېرته بیا چا کارونه درلودل او یوه رسمي ورځ وي او اختر در رسمی ورځ باندې راشي، نو ځینې د فامیل غړي بیا مجبوریږي چې وروسته له ماسپښینه راشي کار ته، ورته دفترونو ته راشي، خپل کار مخته بوزي، او وروسته به بیرته راشي د خپلې کورنۍ سره ماښام تیر کړي. ډېر ښه. ډېوه جانې، دا چې اختر هم دی، او بیا خو په دې مالي موږ پوهېږو چې نجونې اختر ته ډېر چمتووالی نیسي، که نه جامې، بنګړي، نکریزي، همداسې د کور صفایانې خو یې کلي، او د خپل ځان باندې بیا ډېرې مصروفه اوسي. تاسو څنګه ډېوه جانې، نکریزي مو ډېر خوښېږي که بنګړي؟ کنه دواړه مو ډېر خوښ دي. زما دواړه ډېرې خوښې دي، بنګړي مې ډېر زیات خوښ دي، نکریزي مې ډېرې خوښې دي. خصوصا نکریزي خو هغه یو خوند دی خپله د اختر چاته ورکوي، که نه په هغې یادونو کې اچوي، او خصوصا بیا د وطن په یادونو کې څوک اچوي. نو زما دواړه خوښ دي، او کوشش کوم چې په اختر کې د دواړو نه استفاده وکړم. یعنې دواړه مو خوښېږي، دواړه اختر کې، یعنې هم نکریزي او هم بنګړي، دواړو نه ګټه اخلي. دا راته ووایه ډېوه جانې، دا چې لوی اختر هم دی، او په لوی اختر کې خو موږ تاسو پوهېږو چې قربانیانې سختې زیاتې وي، که نه ډېری خلک یې قربانیانې کوي، غوښې باندې مصروف وي. تاسو څنګه کله چې ستاسو کور کې څوک قرباني کوي، آیا ونډه اوس اخلئ د غوښې په تقسیمولو کې، همدارنګه ځای پر ځای کولو کې، که نه؟ دلته په اروپا کې یست، خو بیا څه شی کوو؟ اکثره وخت قرباني په وخت کې همیشه پیسې لیږو وطن ته، او هلته وایو چې لکه قرباني زموږ دپاره وکړي، او عکسونه او ویډیوګانې به موږ ته رالیږي، بیا ډېر زیات خوند اخلو. کاشکې چې وطن کې وای، او ما بشوی کولای شوای چې په دې برخه کې هم برخه واخلم، او غوښه تقسیم کړم، یا په کې هلته اقلا ووم. نو خدای دې وکړي چې بل اختر ته په خپل هېواد په منځ کې اوسم، ډېرښه. ډېوه جانې، مخکې یعنې دا چې اوس تاسو د هېواد نه بهر یاست، هغه وخت چې تاسو هېواد کې وئ، نو آیا هغه وخت مو ونډه اخیستله؟ زه ډېره وړه راوتلې یم متاسفانه د افغانستان نه، نو څه وخت چې بیا وطن ته نورو کالو کې ورغلی یم، او اختر مې شاته تېر کړی دی، بل یو لیدلې مې د نږدې نه، خو داسې چې مستقیمه برخه مې پکې اخیستې وي، چې لکه زه لږ هېرېږم له دې وینې د دوشیانو نه، ما به بیا لږ ځان لرې کوله. نو د څه وخت چې بیا د غوښه تقسیمېدله، په هغه وخت به زه ورغلم، دوی ته مې وویل چې ډېره ډېره کېده، یا د همسایګانو ته ډېره ډېره خلکو ته غوښه ورکړې، نو په هغه وخت کې به ما لږ سمه ورسره اخیستله.
ډېر خو ډېرې نجونې چې دي هغه بیا په اختر کې چې کله بیا قرباني غوښه کې بیا ډېرې مصروفه وي که نه قرباني خو هلکان کوي د کور نارینه کوي خو بیا د غوښې په تقسیم کې برخه اخلي همدارنګه غوښه ځای په ځای کوي ځینې کسان خو بیا داسې دي چې غوښه بیخي وچوي که نه هغې ته چمتو کوي چې څه رقم یې وچه کړي مالګه پیسولی همدارنګه بیا یې ځوړندوي نو ځکه ما هم دغه پوښتنه وکړله او همدارنګه ډیوه جانې دا راته ووایه چې په اختر کې دې څه ډېر خوښ دي اختر ته چې خلک خوشحالیږي خو یو څه به خوشحالیږي که نه دوستانو کره تګ راتګ یا ستاسو کره څوک راځي یا همدارنګه د اختر کې چې مثلا موږ رسخت سو دندو ته نه ځو په دې معنی ستا ولې خوښیږي اختر زما خو اختر په دې باندې خوښ دی چې اول خو د ټولې کورنۍ سره یو ځای کېږي اختر سره لمانځي او کوشش کوي چې خوشحاله شیبې تېرې کړي که کوم څوک مراور وي هغه په خوله کېږي نو او د دې څنګ سره هغه ښکلې جامې چې نجونې خصوصا اچوي هغه مې ډېرې زیاتې خوښې دي او ډوډۍ ښه ښکلې ډوډۍ پخول کېږي په کور کې او بس ټوله کورنۍ سره ټولېږي نو دغه شاید ما ته به ډېر خوند راکوي ډېر ښه تا ډیوجانې دا هم یاد کړه چې مثلا جامې ډوډۍ پخېږي که نه نو دا راته ووایي چې جامو یې بیا څنګه اختر ته مو څو جوړه جامې کلي دي او خیاطي کې بیا څنګه یاستئ خیاطي کولی شئ خیاطي کې خو بیخي ناکامه یم اسان مې زده نه ده کېدای شي چې یو پستن باندې وړوکی شی وګنډمه په هغې کې هم ډېره ټمبله یمه خو جامې مې د اختر دپاره اخیستې دي نو هماغه زیاتره وخت بیا په اختر کې اچوو او د خپلو خپلوانو کور ته ځو ډېر ښه ډېره مننه کوم ډیوه جانې پتنګ صاحب اختر ته خو موږ تاسو خوشحالیږو که نه زیات هغه کسان چې هغې په دندو کې بیا هغې دې ته خوشحاله یي چې دا یو ورځ خو اختر دی یو ورځ یا دوه ورځې دا خو د کورنۍ د غړو سره یستو په رسختي کې ځکه کله شوي دی چې تاسو هم اختر اوسئ تاسو کور کې د کورنۍ د غړو سره اوسئ خوشحاله یستئ چې زه نن خو دندې ته نه ځم یا دفتر ته نه ځم یا همدارنګه یو دوه ورځې به اوسم تاسو ته یو دم زنګ راغړی اوسي چې ډیوه جانې راشه په دفتر کې نن دا ستونزه پیدا شوې یا دا تاسو ته اړتیا ده داسې کله شوي دي پېښ شوي یاستئ دغه بلیو ډېر ځلې دا شی شوي دي چې مجبوره شوې یم هغه کورنۍ هغه زموږ که ډوډۍ کړې وي یا ټول سره ټول شوي وي هغه مې پرېښی وي او کار ته راغلې وم نو زه خپله په خپل کار باندې ډېره زیاته مینه هم یمه کار مې ډېر زیات خوښ دی ډېر زیات کار هم کوم په ورځ کې زه تقریبا دولس ساعته کار کوم ډېر وخته پورې زه په دفتر کې اوسم نو زیاتره وخت هغه مسؤلیتونه زیات هم په ما باندې اړه لري نو بیا دا رقم کومه ورځ چې بیا زه رخصت شم او رخصتي واخلم بیا که ځای چېرته راشي کوشش کوم چې ځینې وخت چې کوم بل څه دوشي کړي هغه کار زما مخته بوځي خو د کار په خاطر باندې به ځینې وخت مجبورېږم چې ټول شی پرېږدم او راشم هغه خپله دنده ترسره کړم ډېر ښه ډیوه جانې څومره اختر دی دی یا وایم چې څومره اخترونه کېږي چې ته د هېواد نه بهر یا په هېواد کې د اختر نه دی لمانځلې شمېر یې کېدای شي ما ته بیخي هغه حسابولی نه شم چې دومره ډېر دي زه ډېره ډېره وړه وم چې راغلې وم د خپل وطن نه دې خواته نو ډېر زیات اخترونه مې په خارج کې تېر کړي دي خو په خپل وطن په منځ کې هم راغلې یم چې اختر راته د نږدې نه ووینم نو خو هغه خوند چې بیا په خپل وطن په منځ کې دی او بیرون ته چې راوځي شور مشور او هغه دوکانونه چې ګوري هغه خلک چې ویني هغه انرژي چې ویني هغه بیا په اروپا کې متاسفانه نشته دلته خو صرف هم هغه مسلمانان دي چې اختر لمانځي بیا د نور خلک یې نه لمانځي نو هغه شور مشور او هغه انرژي بیا دلته په دغه هېوادونو کې نشته وي ډېر خو او ډیوه جانې تاسو وویل چې تاسو ډېر وخت کېږي چې د هېواد نه بهر یاستئ او ډېر وخت کېږي چې هېواد کې مو اختر نه دی لمانځلې تاسو خو لندن کې اوسېږئ ځینې کسان وایي چې لندن کې چې دی بیا هم یعنی هغه مسلمانان چې دي خپل مینځونو کې اختر لمانځي خپله فرهنګ او کلتور یې چې دی هغه یې نه دی هېر کړی آیا دا رښتیا دي بلکل رښتیا ده دلته په لندن کې خصوصا زموږ افغانانو ډېر کوشش کړی دی چې خپل کلتور عنعنات ژبه رواج هغه ټول وساتي زموږ دلته منطقي دي چې په هغې ته چې راشئ اسان فکر به نه کوئ چې دا به اروپا وي فکر کوئ چې دا به زه په افغانستان کې فیلانوم نو دلته خلکو ډېر زیات کوشش کړی دی چې هغه خپل هر څه یاد وساتي خصوصا بیا د ماشومان دپاره بیا د نوي نسل دپاره ډېر زیات ګټور دی موږ دلته مکتبونه لرو دلته په خپله ژبه باندې چې
څو غوړی بلاتیات پیدا کړی هغه هم شته دی او د چن سره هغه خورم پیدا کیږي جامې پیدا کیږي او د خپل وطن خلک هم تلې دل کیږي نو هغه احساس د خپل وطن ورکول کیږي نو لندن کې دا یو څه دی چې وخت زموږ کلتور ته ډېر ځوانتای پاتې شوی دی بالکل ځکه چې ما هم اوریدلی چلته تر ډیره د مسلمانانو فرهنګ کلتور چې دغه ساتل کیږي نو ځکه هم ما یادوري وکړه چې تاسو نه هم وارم چې دا حقیقت لري او کونی لري دیو جان دا چې اختر هم دی او په اختر کې خو موږ تاسو پوېږو چې وچه میوه چای کلچی دا د سیزن خو ډیری وچه میوه کې دي چې وخت دی او وچه میوه که خو زما ټول ارزښت وخت دی خو زما چې ډیر زیات وخت دی هغه ناخود دی څوک فکر پوکي چې څنګه ناخود وخت دی ناخود د نیمیزو سره زما ډیر زیات خوښیږي نو بیا د اختر په ورځ باندې خو هغه ټول رقم وچه میوه موږ اخر ورځ ته پلاندن کې هر رقم وچه میوه پیدا کیږي شکر په دې باندې واسه چې موږ تاجران او وشو کړی چې خپل وطن نه هغه رقم میوه وچه میوه راوړي اگر ته افغانانو ته چې پلاندن مننه کوم ډیوه جانې ډیوه جانې اختر دی او مخکې مې هم وویل چې کلچې هم اختر کې خو دا خو یو شرط دی چې اختر کې کلچې نه وي وچه میوه نه وي خو هیڅ امکان نه لري نو کلچې به تاسو ر بازار نه راړو خپل کور کې پخې او یا کله داسې شوي دي چې کله هم په خپل کور کې تا په خپل لاس باندې کلچې پخ کړي وسي کېدای شي چې زما مراکې مخکې وختو کې چې چلیدلی دی پخلي پخلی باندې زما را ډېرې پوښتنې شوي دي زه په پخلي کې ډېره زیاته چرته پاته یم او ډېر کم څه راځي چې څنګه پخلی کېږي د اشپزخانې سره ډېره زیاته هغه خوښیږي مې او خوښیږي مې هم نه نو څه وخت که څوک ماته وویي کار ته ځې که غواړې چې په اشپزخانه کې وخت تېر کړې زه به ورته وایم نه څه ما کار ته ځم از سخت کار کوم خو په اشپزخانې نه مې لرې وساته یم نو د کلچې په خاطر باندې زیاتره وخت دلته زموږ مېرمنې شته دي افغانانې چې په خپلو کورونو کې کلچې پخوي کورنۍ کلچباب بیا د هغوی نه اکثره وخت موږ آرډر کوو نو هغوی به موږ ته راوړي چې هغه هم دا رقم خوند کوي لکه چې په کور کې دې پخ کړي وي د خاطر په خپلو کورونو کې پخ کړي وي نو ماته د پخلی د کلچو بیخي ناراضي او تاسو یو خبرونه کې زما سره هم ویلی وو چې تاسو په پخلی کې لکڅه لکشاته تی پاتې استي خو ماته رس نه ښکاری چې تاسو په پخلی کې هم یعنی ماته رس ښکاری چې تاسو په پخلی کې هم تکړه اوسئ دی وجانی دا بل نو او رس تاسو خادت چې تاسو خپل هم ډیر زیات خوند درکوي او همدارنګه ترڅنګ تاسو یو بد عادت چې تاسو هیڅ نه خوښیږي په خپل هم هغه به څه وي یو خو حالت ز فکر کوم چې زما زیاتره دوستان چې وی ز ډیره همیشه خوشاله وم خوند م ډیره زیاته او ډیر کم منفی خبرې کوم همیشه مثبت خبرې کوم اې د خاطر چې هغه مثبت خبرې ما ته خپل بیت انرژي را کوي او نور بعد عادت دې شي چې دوی چې ډیر زیات کار کوم زیاتره وخت په کار کې ډیره زیاته بوخته وسم او څومره چې ز باید خپل کورنۍ ته او یا خپل دوستان ته باید اختر کما دغه کې بزل پاتې راځم نو بغیر غینه از دې یو د انجونو په منځ کې ډیره ټوکی او ډیره خوشاله یم همیشه ډیر خو او ماشالله خپل هم خوشخوی است ځکه خو یعنی امداسي همیشه چې ما تاسو لیدلې سي امداسي خندان استي خوشخوی استي خدایم تل امداسي لره دی وجانی غواړم چې لکه شخصي ته هم راشم یو بل لکه خاص یو مې ځانګړي شخصي پختنه هم درنه وکم او شاید ډېرې کسان به غواړي چې دغه پختنه هم تاسو نه ولري په دې خو پوېږي چې تاسو مجرد استي خو زه غواړم چې اوس په دې باندې هم وپوهیږو تر څنګ چې تاسو یعنی کوئی انجور نه خلک پوښتنه وکړي چې غواړئ د څه رقم یو شخصیت ته باید په راتلونکي کې تاسو واده وکړئ یا څه ډول خوښیږي چې ستاسو د ژوند ملګری اوسي تاسو څنګه یعنی هغه انجونې وایي چې یا وایي چې هر څه مې تقدیر کې قسمت کې بس زه ورته غاړه ږدم او ځنه بیا وایي چې نه اوس خو ځینې انجونې بیا بیخي داسې وایي چې یا د سلمان خان په شان دي یا د شاهرخ خان په شان دي ځینې انجونې خو بیا دا خبره هم پکې کوي تاسو راته وایي ستاسو یعنی غواړم چې وپوهیږي په دې معنی چې څه ډول شخصیت سه مثلا تاسو غواړئ چې د ژوند ملګری مو شي خصوصیات
کیدای شي چې دا ډېره مشکله پوښتنه وي، خو مهم شی چې د دوو انسانانو ژوند کې چې وي هغه اکثره وخت فکر وي، چې په فکر کې یو بل سره باید هم نظره وي، چې د پیشرفت لپاره څنګه دوه کسان کولی شي چې ژوند وکړي په ګډه سره او په یو فکر باندې وي، یو بل سره تشویق کړي. زه فکر کوم دا رقم یو انسان کولی شي چې د بل انسان سره چې اوسېږي هغوی بیا ښه ژوند یو بل سره جوړ کړي. دا او د دې څنګ سره هغه یو داسې یو څوک وي چې کامیابه انسان وي، کامیابه انسانانو سره انسان خپله نور هم کامیابه کېږي، هغه بیا نور هم تا خپله خپلې کامیابۍ ته ورمخته کوي. نو دا څه دي چې همیشه زما په فکر کې دي، خو د واده فکر سوچ زما سره اصلا نشته دی، دې په خاطر باندې چې زما سره فعلا هغه څه چې زما په فکر کې دي چې زه چېرته غواړم خپل ځان په خپل ژوند کې ورسوم، هغه ته تر اوسه پورې زه فکر نه کوم چې زه رسېدلی وم. نو انشاءالله چې اغه زای ته چې زه ورسیدم کې شي چې بیا واده په پلان فکر وایم، خو زما لپاره اوس فعلا مهم شایده دي چې هغه خپل هغه کوم سوچ ما په خپل ژوند کې وهلای دی چې څنګه ژوند زه غواړم خپل خپل ځان لپاره جوړ کړم، پس لاګې نه به کار شم د ژوند په پلان فکر وایم. اې دې خاطر چې د ژوند مرګرای نه غواړم چې یو داسې فکرونه زه ولرم چې زما ژوند ته یو څوک راشي هغه ما ته ژوند را جوړ کړي، زه غواړم چې خپل خپل ژوند پخپل لاسونو باندې پخپل زحمت سره جوړ کړم. ډیر خو ډیر مننه کوم ډیو جانې. ډیو جانې دا هم غواړم چې د نوای ورما دا خو تاسو ته تاسو غواړي چې پخپل یعنی یو ځیت ځان ورسې، ماشاالله تاسو خو ډیر خپل شخصیت هم لري او ماشاالله ډیر رسیدلی هم یستئ، تاسو خو سیاست کې هم لاسوهنه کوي، همدارنګه یو سیاسي شخصیت یستئ، ترڅنګ خبریال هم یستئ، یو سوداګر هم یستئ، څنګه مو مینا پیدا شول چې تاسو دغه هم سیاست کې همدارنګه هم خبریالي او همدارنګه هم ترڅنګ سوداګري وکي، څنګه مو دا ذهن تراغله سره ډول مو علاقه پیدا شول؟ علاقه ټوله د درس نه را پیدا شوله. څه وخت چې ما به درس وی همیشه په دې فکر کې وم چې درس خو صحیح ده، زه به ووایم زه به خپل تخصص به په یوه رشته کې واخلم، خو وروسته له هغې نه زه څه شی غواړم وکړم، غواړم چې بیا سیاست کې هغه خپل موقف ولرم، قلن زما خبرې تاسې ګزاره ویسي، زه څه رقم کولی شم هغې ته ځان را ورسوم. نو همیشه د دې دپاره ما به سوچ وهلی وي چې زه څه شی کولی شم، هغه بیا ما د تجارت لیر هم غوره کړی ده، تجارت مې دې په خاطر باندې خوره کړی چې زموږ کورنۍ همیشه تجارت یې کړی دی، نو په همدغه کې زه خپله لویه شوې یم. نو څه وخت چې یو انسان تجارت وکړي او خپل کاروبار وي، نو د هغې د څنګ سره بیا څه وخت څوک شاپ دی ژورنالیزم سره ولري یا د سیاست سره ولري، هغه په ډېر ښه شکل باندې څوک کولی شي، د خاطر ته باید خپل فکر نه کار اخلي، د خپل فکر سره ته به مخته ځي، نه چې د نورو خلکو په فکرونو باندې ته دیکتیت کېږي. نو دغه څه و چې ما همیشه غوښتل چې زه هم خپل تجارت ولرم، چې زما سره یو څو روپۍ شته وي او د دې د څنګ سره به زه وشم کړی چې هغه څو سره چې زه ډېره زیاته علاقه لرم، چې هغه افغانستان دی او په افغانستان کې به زه سیاست په ډېره زیاته علاقه لرم، همدې لپاره بیا ما وشوه کړی چې دغه ډېر هم غوره کړم او کوشش وکړم چې زما خبرې مطرح وسي او خبرې مې تاثیر ګذاره وسي. د دې خاطر څه وخت چې انسان چې په خپل فکر سوچ باندې مخته راړ شي او د نورو خلکو په فکرونو باندې سوچ ونه کړي، خو د خپل فکر نه کار واخلي، هغه ډېر زیات تاثیر ګذاره وي په خپل انسان، په خپل ځان باندې او هم د ټولنې لپاره کولی شي چې بیا بهتره خدمات وکړي. ډیر خو دی وجانې و چې په سیاست باندې هم بحث رالی خبرې پیرالی، د چا الګو یسته یا ووایم چې د چا شخصیت مو ډیر خوښ دی په سیاسي تیرو کې او سیاسي شخصیتونو کې؟ امان الله خان. زه فکر کوم چې موږ تاسو شخصیتونه په افغانستان کې په تاریخ کې درلودل، خو متاسفانه وروسته له هغې نه چې د موږ تاسو کورنۍ جنګونه پیل شول، زیاتره دغه څېرې چې وروسته راغلل د هغوی زه ملاتړې نه یم، صحیح ده ښه کسان پکې راغلي دي، داسې کسان پکې راغلي دي چې زه ورته احترام لرم، خو زما لپاره الګو د دې په خاطر باندې کېږي چې د یو ځوانې په صفت باندې هغوی خلکو ونه شوای کړلی چې زموږ تاسو هیواد ته آرامي راولي. چندغه کوم تجارت چې زه نن ورځ په اروپا کې لرم، ولې خپل کور په منځ کې نه لرم، ولې همدغه خدمت زه خپل هیواد لپاره نشم کولی، نو هغوی زه الګو نه شم کولی. زه پر کومه چې هغه خلک وو چې موږ ځوانانو ته یې دې په ځای باندې چې ښه خدمت وکړي، موږ یې در په در کړلو او پر اروپایي هیوادونو کې نن ورځ موږ اروپایي هیوادونه را جوړوو. نو زما الګو چې زه
زیاتر وخت وینم هغه امان الله خان صاحب دی چې په هغې وختونو کې چې د سوچونه درلود د افغانستان دپاره هغه کوم فکر چې درلودل خصوصا ملکه سرایا چې په کوم فکر مفکوره باندې د افغانستان دپاره هغه خلک وو چې زما دپاره یو الګو وو او د دې څنګ سره صفر کمه زما غرترینه الګو وو زما خپله مور وه. ډېر ښه ډیوه جانې، خوشحاله شوم دا چې په خپرونه کې راسره یې او زموږ د خپرونې وروستۍ شیبې هم دي. نو په دې اخیر کې به ستا نه یو پیغام هم و، وروستا به خپل هیوادوالو ته پیغام څه وي؟ زما به خپل هیوادوالو ته دا وي چې د هیواد په منځ کې چې زموږ افغانان دي یا بیرونه د افغانستان نه چې هغه هیوادوال دي، کوشش دې وکړي چې د یو بل سره مرسته دې وکړي. افغانستان کې نن ورځ خلک په ډېر سخت حالت کې دي، که چېرته هر رقم شکل باندې کولی شي چې ورسته لاس ورکړي، کومک وکړي خپل هیوادوالو سره، خپل هیواد په منځ کې هر رقم کومک کولی شي، کومک دې بل سره وکړي. خوشحاله ژوند تېر کړی یا په وړو وړو خبرو پسې هېڅ وخت مه ګرځئ، وړې وړې خبرې هېڅ وخت خوشحالي نشي راوړلی. غټ غټ سوچونه باید موږ تاسو په خپل هیواد په منځ کې د خپل ځانونو دپاره د خپل هیواد دپاره باید وکړو، او غټ غټ خوبونه باید ولرو. او هر انسان چې خپل یو هغه ولري، یو غټ خوب ولري، هماغه دپاره کار وکړي، ورځ شپه ورته زحمت ورته وباسي، نو کولی شي چې ځان ورته ورسوي. او د دې څنګ سره زما به یو پیغام د خپله د فعلي واکمنۍ نه فعالي واکمنۍ ته به دا وي چې زموږ نجونو ته د دې امکانات برابر کړي چې درس ووایي، او وشي کړی چې سبا ورځ همدا رقم لکه زه چې نن ورځ تجارت ته مې مخه کړې ده چې زموږ ډېرې زیاتې نجونې چې تکړه نجونې دي لکه تاسو خپله هیله جان غوندې نجونې، هغوی وشي کړی چې د افغانستان د آبادۍ دپاره او د افغانستان ملي ګټو دپاره همیشه کار وکړي. ډېره زیاته مننه کوم بتنګ صاحب ته چې خپرونه کې راسره وي. انشاءالله چې ستاسو پیغام به هم اورېدونکو اورېدلی وي، لیدونکو به هم اورېدلی وي، انشاءالله چې عمل به پرې کوي. بیا هم ډېره زیاته مننه کوم دا چې خپرونه کې راسره یې وخت مو راکړ او ستاسو په شتون باندې زموږ خپرونه لا هم رنګینه شوه. ډېره زیاته مننه کوم. د ژوندون مینهوالو په ژوندون کې تر د مېرمنو سره د خپرونې مینهوالو، دا و زموږ د نن ورځې خپرونه. خدای دې وکړي چې ستاسو د پام وړ هم ګرځېدلی اوسي. دوستانو تاسو خو ولیدل چې په خپرونه کې راسره ډیوه جانه راسره وه، او همدارنګه یو اختریز بنډار مو ورسره لرو. خدای دې وکړي چې ستاسو هم خوښ شوی اوسي. هغه پوښتنې چې ستاسو ذهن کې وي او تاسو غوښتل چې د ډیوه جان نه وکړي او تاسو نشو کولی چې وي کوئ، نو هغه پوښتنې ما وکړي. انشاءالله چې ستاسو پوښتنې به هم حل شوي اوسي، او په دې هیله چې بنډار هم ستاسو خوښ شي. قدرمنو لیدونکو، دا و زموږ د نن ورځې خپرونه. خدای دې وکړي چې خوښوي مو اوسي، او همدارنګه نور زموږ د خپرونې وخت کم دی، نو زه هم مجبورېږم چې ستاسو سره خدای پاماني وکړم. تر بلې خپرونې تاسو په لویه لاس پارمه. الله مو مل شه.